او د مین سړی په مینه کې شک نه وي د مین سړی په مینه کې شک نه وي چې وڅوي وي په شان لکه د کشتي خدای مکړه بد نظر لرم لکه چې خدایا مکړه بد نظر لرم لکه چې ولاړې نظر شولې ته هم لکه چې د ښکلو اسرا سره نه لګیږي د ښکلو اسرا سره نه لګیږي زبد سړی نه يم خو يم لکه چې مویب شیراز را غواړو چې خپل لیکل را واوري مویب شیراز د پښتون سټوډنټ فیډریشن د کلاس افلا ملګرو ته افرین وایم چې دومره په زړه پورې پروګرام او هغه هم د خپلو شهیدانو د 1990 کال د 3 اگست د شهیدان په نامه باندې او بیا په دې باندې بخې ډېر خوشاله یم ولې چې د پښتون سټوډنټ فیډریشن سره زما خپل لکشنوالی یعنی لشپژم جماعت څخه د پښتون سټوډنټ فیډریشن سره پاتې سویم او بیا په دې باندې بیا بخې فخر کوم چې د پښتون سټوډنټ فیډریشن تر نظارت لاندې د مشاعرې آغاز په جنوبی پښتونخوا کې په لومړي ځل باندې په 2002 کې زما په سپارښتنه او زما په تجویز باندې سوی دی چې د غنی خان په یاد کې په ساینس کالج کې چې زه د صوبایي پرس سیکرټري ولم او اظهر خان موږ تر صوبایي صدر وو دغه بنیادونه موږ راولېښي دي او اوس خوشحاله په دې یم چې پښتون سټوډنټ فیډریشن خپل روایت چې دی هغه برقرار وساتي او دغه د مشاعرې او د سیمینار دغه روایت چې دی بیرته ژوندی کوي یقینا هم زموږ په دې نوي حالاتو کې په دې ستړو حالاتو کې موږ ته ضرورت چې دی هغه هم یوازې او یوازې د سیاست او د ادب د تړون دی سیاست او ادب سره وتړل کیږي نو بیا چې دی موږ په سیاست باندې تر ډېر حد پورې منور کړو او پرمختګ کولای شو او د خپلې ناوختۍ سبب دا و چې په کوټه کې احتجاج و کوټه ټوله بند ول پر یوه بجه روان سوی یم اوس دایم راورسېدم دې پروګرام ته راتلم خامخا راتلم خو دا چې ناوخته شو د دې بخښنه کوم نو یو ځل بیا د پښتون سټوډنټ فیډریشن د ملګرو ته بیخي زیات افرین وایم چې دغه ادبي هلې ځلې یې ورسره پیل کړې او هیله ده چې نوي ځوانان راوروزي نوي سیاسي روزنه یې وکړي او ادبي روزنه وکړي دا زموږ لپاره ډیر ضرورت دی بخي زیات موږ ته تر هر څه او موږ ته د سیاست او د ادب د پرمخړلو ډیر ضرورت دی خو دا چې وخت نشته نو نورې خبرې کول نه واړم یو غزل به درته ووایم د خبرې مې اضافي وکړي د دوی په اجازه مې وکړي وای ماته وګوره تر شا یوار زرتشتي وما ته وګوره تر شا یوار زرتشتي د زړه سترګې مې په تا پسې اوښتي او زه پر ملا باندې مات کړې هغونجونو زه پر ملا باندې مات کړې هغونجونو چې پر ملا باندې کژیږي لکه لښتي او مننه زه پر ملا باندې مات کړې هغونجونو چې پر ملا باندې کژیږي لکه لښتي او ته په خپل شایست غرای نه راګورې ته په خپل شایست غرای نه راګورې زه پر تا باندې مین یم زر لښتي او د مین سړی په مینه کې شک نه وي د مین سړی په مینه کې شک نه وي چې وڅوي وي په شان لکه د کشتي او رالېژلې د سمال د خپلې مینې رالېژلې د سمال د خپلې مینې ما توکري د بنګړو په کې نغښتي او څوک په ځان باندې اخته لکه پښتون وي څوک په ځان باندې اخته لکه پښتون وي څوک پر کام باندې مین وي پسې تښتي او د خوبانو مینه چاویل اثر نکړي د خوبانو مینه چاویل اثر نکړي په خوبانو پسې زما شوندان دي سکشتي او اخیرنی شعر دی
روشانه وای د شیراز زندگی تل به وی شیرازه د شیراز زندگی تل به وی شیرازه لکونه وی په غرو کې د وبشت مننه.